د افغانستان او متحده عربي اماراتو تاریخي، سیاسي، فرهنګي او مذهبي اړیکې نږدې 16 لسیزې پخوا پیل شوي، خو یاد هیواد په وروستیو 2 لسیزو کې د افغانستان لپاره د یو ښه دوست او په سختو حالاتو کې د مرسته کوونکي رول لوبولی دی. د افغانستان او متحده عربي اماراتو د اړیکو یو شمېر څېړونکي وایي تر دې مهاله امارات یو له هغو هیوادونو څخه دی چې له افغانستان سره یې په خورا سختو حالاتو کې بشري، تعلیمي، روغتیایي، د بیا رغونې او نورو ګڼو برخو کې په دوامداره توګه مرستې کړي دي. خو په ورته وخت کې بیا په سیمه کې ایران د افغان دولت د نړولو، د بنسټیزو پروژو د ورانولو او د وسلوالو طالبانو په تجهیز کولو بوخت دی. د راپورونو پر بنسټ د کرونا د لومړۍ څپې پر مهال چې افغانستان له سختو ستونزو سره مخ و، متحده عربي امارات د نورو مرستو ترڅنګ د کرونا وایروس د پیښو د تشخیص 50,000 کیټونه ورکړل. همداراز د کابل په ګډون یو شمېر ولایتونو کې د سلګونه میلیونه ډالرو په ارزښت لوی روغتونونه، هوایي ډګرونه، پوهنتونونه، تعلیمي بنسټونه، سړکونه، روزنځایونه او ښارګوټي هم افغان ولس ته د متحده عربي اماراتو ډالۍ دي. په متحده عربي اماراتو کې میشت افغان چارواکي هم وایي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ښې او همکاري زیاته ده. خوشبختانه چې ډېر زموږ د اړیکې ډېرې ښه سوي دي د اماراتو سره، نو ډېر افغانان اورې راځي د کار پیدا کولو لپاره. موږ تر اوسه پورې د دې سره په مختلفو بخشونو کې تفاهم نامې لرو چې اقتصادي دي، امنیتي دي، فرهنګي دي، اجتماعي دي، دا شان لرو. دغه طرز العملونه مو هم اوس کار پر شروع دی چې تفاهم نامې امضا سوي دي، اوس هغه باید عملي سي. د منځني ختیځ د چارو یو شمېر افغان شنونکي وایي د یو تلپاتې ملګري هیواد په توګه د افغانستان او متحده عربي اماراتو اړیکې باید لا ټینګې او غښتلې شي. د دوی په اند متحده عربي اماراتو ته د ولسمشر غني د سفرونو پر مهال له هغه څخه په ډېر ښه انداز هرکلی او هلته د لوړپوړو مقاماتو له لوري افغانانو ته د اسانتیاو برابرولو په برخه کې افغان چارواکو ته ډاډ دا څرګندوي چې د دواړو هیوادونو اړیکې نښلیدونکي دي. امارات متحده عربی یکی از قدرت‌های تاثیرگذار در خاورمیانه هست. از بدو تحولات سال 2001 به این طرف امارات متحده عربی یکی از کشورهای مهم حامی دولت افغانستان بوده. امارات متحده عربی و افغانستان در بخش‌های مختلف موافقتنامه‌های متعددی را امضا کردن. از جمله یکی از این موافقتنامه‌هایی که بسیار حیاتی هست، موافقتنامه استراتژیکی است که بین امارات متحده عربی و حکومت وحدت ملی امضا شده به ریاست دکتر محمد اشرف غنی. در این حال امارات متحده عربی و افغانستان در بخش اقتصادی هم تعاملات گسترده‌ای داره. دغه اړیکې بیا له 2011 کال نه راپدې خوا په افغانستان کې د نوي حکومتونو پر راتګ سره لا پسې پراخې سولې. امارات په ځانګړې توګه بیا دوبۍ ښار د نړۍ په سطحه ځانګړی شهرت لري. نو دغه دوه اړخیزه راشه درشه او په ځانګړي ډول بیا د کارګرو په برخه کې کولی سي د افغانستان دولت ته په راتلونکي کې یو ښه فرصت برابر کړلی سي. بل لور ته د چارو یو شمېر نور شنونکي بیا وایي متحده عربي امارات په داسې حال کې افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکوي چې د کابل په ګاونډ کې تهران تل د افغان دولت د پرځولو او د طالب وسلوالو په تجهیز او تمویل بوخت دی. دوی وایي ایران هیڅکله یو باثبات او قوي افغانستان نه غواړي. اوان په افغانستان کې د بنسټیزو پروژو او بندونو جوړولو په برخه کې هم مخالفت کوي. ایران تل د نورو هیوادونو په لومو کې ګیرو، زیات وخت د امریکې د ژاندارم په دلته خپل دنده لرله او په هغه وخت نه هم د افغانستان سره دښمني کرکه پاللې ده. تل د افغانستان کمزوري غوښتلې ده څو خاطرو. یو خو داسې ایران خپل ستراتیژیک هم په افغانستان کې تل لټولی او ګوري د دوی ګټې په افغانستان کې د افغانستان په ضعف او په کمزورۍ کې دي. دوی خپل ګټې په کمزوري د افغانستان په ضعف کې بولي، ځکه موږ د دوی استهلاکي هیواد یو، د دوی خام مواد موږ مصرفو. له بلې خوا نه ایران غواړي چې د موږ اوبه مفت دوی استفاده کړي او موږ دا توانمندي ونه لرو چې موږ بندونه جوړ کړو او موږ نهرونه جوړ کړو، موږ خپلې اوبه مهار کړو. ایرانیانو د 2009 کال نه را په دې پلو په طالبانو باندې کار وکړ. طالبان په دغه ساحه کې د رسول په نامه سره هغه برانچ د طالبان نه جلا شوی دی، هغه یې په خپل غېږ کې ونیوه، په معیشت کې ورته ځایونه ورکړي دي. که تاسې متوجه وي د طالبانو هغه مخکنی مشر هغه منصور هغه هم د ایران نه په راتګ کې
په بلوچستان کې امریکایانو په نښه کړ ویشته. سمو د مخکې د افغانستان د خپلواکۍ د سلمې کلیزې په ویاړ متحده عربي اماراتو د ښه نیت په پار د نړۍ مشهور برج خلیفه په درې رنګه ملي بیرغ وپوښه چې دغه کړنه د افغانانو له لوري په پراخه کچه وستایل شوه او د یو کمپاین په ترڅ کې د یاد هیواد له حاکمانو څخه مننه وشوه.